بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن پنجشنبه ده، د روان مریز کال د غوی دولسم او د 2019 میلادي کال د می دویمه. په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی. د خلیلزاد او طالب استاذ ترمنځ خبرو کې په څلورو مهمو مواردو بحث. گفتگوی مستقیم و رو در رو بین حکومت و تحریک طالبان به نفع طالبان هم هست و این میتونه پروسه صلح قطعا کمک زیادی بنماید. د کابل ولسی جرګې ټاکنو په تړاو وروستۍ پریکړې ته تیاری. گرچه نواقصی های ما داریم، منوز زلزلشتای اصلی روز انتخابات به طور کامل در اختیار ما 100% نیست، ولی الحمدلله بیشترینشون در اختیار ما قرار گرفتن. او وینزویلا کې دولت ضد اعتراضونه. دا خبری ټولګه په هماهاله توګه په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د امریکایي او طالب استاذ ترمنځ د خبرو شپږم پړاو امکان شته چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په هکله وروستۍ هوکړه وشي. طالبانو ته نږدې کسان وایي په دې ناسته کې به همداراز هوکړه وشي چې د افغانستان له خاورې د بل هیڅ هیواد پر ضد کار نه اخیستل کیږي. طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي د طالب استازو او امریکایانو ترمنځ د خبرو شپږم پړاو کې د وروستۍ هوکړې احتمال شته. امریکایي چارواکو ویلي د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د خبرو شپږم پړاو کې په څلورو اساسي موضوعاتو خبرې کیږي چې خبرې یې لوړې کچې ته رسولې دي. کابل زلمی خلیلزاده غواړي چې دې ناسته کې د افغانانو د خپل منځي ناستې لپاره زمینه برابره کړي. دوحه کې د طالب استازو او امریکایانو ترمنځ د خبرو اساس او جدي پړاو په دوحه کې د افغانانو د خپل منځي ناستې د لغوه کېدو څخه وروسته په ټپه ولاړ حالت داسې ښکاري چې زلمی خلیلزاد مات کړی دی. په قطر کې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد او د طالبانو د مشر د سیاسي مرستیال ملا برادر ترمنځ خبرې روانې دي. دا خبرې په څلورو اساسي مسایلو څرخیږي: له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل، ترهګرۍ ضد هڅو کې تضمین، د اوربند اعلام او د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیل. مهم نشست است کې نشست صورت گرفت و بنبست مذاکرات شکست. ای مهم است. اجنده مو اجنده سابقه است که دو موضوع بسیار مهم که اصلا و کلی تمام موضوعات است. د خلیلزاد او طالبانو تر خبرو مخکې ملا برادر د اندونیزیا د بهرنیو چارو له وزیرې، د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له مرستیالې او د څو جګپوړو هیوادونو له چارواکو سره لیدنې درلودې. دغلته کابل کې هم پر خلیلزاد فشار زیات شوی چې وروستۍ اوکړې ته ورسیږي. امیدوار هستم که هم طرف امریکا و هم طرف تحریک اسلامی طالبا ای بار باید به یک توافق برسه که تا راه هوار شوه برای تفاهم بین الافغانی. د سولې مشورتي لویه جرګه هم تمه لري چې مذاکراتو کې غوښتنې او وړاندیزونه بابېزه ونګڼل شي. گفتگوی مستقیم و رو در رو بین حکومت و تحریک طالبان به نفع طالبان هم هست و این میتونه پروسه صلح قطعا کمک زیادی بنماید. د طالبانو په خبرپاڼه کې ویل شوي چې لومړی مهمه ده د اجنډا په دو مخکینیو مسایلو، یعنې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر څرنګوالي او دا چې افغانستان نور نړۍ ته خطر نه وي وروستۍ هوکړه وشي. د سولې مشورتي لوی جرګې کاري کمیټو د جرګې عمومي ناستې ته خپل رپورټونه وړاندې کړل. په روژه کې په سملاسي توګه اوربند، د سولې عالي شورا لغوه کول، د نړیوالو ځواکونو وتل، د کورنۍ اجماع رامنځته کیدل، د ترهګرو په ملاتړو هیوادونو فشار، د طالبانو د مشروع غوښتنو منل او له طالبانو د هوکړه لیک پر مهال د تضمین اخیستل، هیواد کې د جګړې پای ته رسولو لپاره د مشورتي لوی جرګې د برخوالو مهمې غوښتنې وې. په همدې حال کې د سولې مشورتي لوی جرګې رئیس عبدرب رسول سیاف وایي د جرګې د ټولو ګډونوالو غوښتنې به د سولې بهیر کې په پام کې ونیول شي. د سولې مشورتي لوی جرګې په څلورمه ورځ 150 کاري کمیټو خپل رپورټونه وړاندې کړل چې پکې سولې ته د افغانستان د رسېدو لار روښانه شوې ده. اوښکو سره مال وړاندیزونه چې ټول د جګړې د پای درمر ګڼل کیږي. دغه سپین سرې مور مږه تر د خدای پر لاس باندې سره تېر سي. سوله وکړئ، نور یې طاقت د جنازې د وړلو نه لرو. مځکې تر غره پورې مو د قبرستانونو مو تر غرو پورې ورسېدله.
تو ټولو نه مخکې طالب پسې مه ورځه، راشه ته خپله په دې ټکر کښېنه، خپله خپل منځ کې جوړ شه. ته چې جوړ شوې ګاونډی در سره هېڅ هم نشي کولی. ته چې جوړ شوې ایران او پاکستان دې څه کوي، ته چې جوړ شوې امریکا دې څه کوي. هغه روز ستاسو د یاده وه، ته چې سرکوزی د دې وطنه لاړه، امریکا هم همهغسې ځي. د سولې مشورتي لویه جرګې کاري کمېټې ټولو طالبانو سره د حکومت د سولې خبرو پر څرنګوالي د مشورو تر څنګ د مرکزي پلاوي ټاکل، د تیرو لاسته راوړنو او ارزښتونو ساتنه، او د ترګرو د ملاتړو هیوادونو په وړاندې دریځ نورې غوښتنې وي چې سولې ته د رسېدو په خاطر مطرح شوې. صلح کې حقوق زنان تامین نشود، آزادی بیان وجود نداشته باشد، آزادی رسانه ها وجود نداشته باشد، انتخابات وجود نداشته باشد، پارلمان قوی و مستقل وجود نداشته باشد، تفکیک قوا وجود نداشته باشد، ما اون صلح نمیخواهیم. د سولې عالي شورا لغوه کېدل، بیړنی اوربند، د بهرنیو ځواکونو وتل، د طالبانو د مشروع غوښتنو منل، او دې ډلې ته هېواد کې د سیاسي دفتر جوړېدل، د عادي بندیانو خلاصون، د کورنۍ اجماع رامنځته کېدل، د ترګرو په ملاتړو هېوادونو فشارونه، او د نړیوالو سازمانونو لخوا د سولې اوکړلیک پر مهال د تضمین اخیستل د سولې د مشورتي لویې جرګې مهمې غوښتنې وې. ما قرباني دادیم، کافی است. همه زمین باور بکنین دیگه توان قدر خونریزی را نداره. زمان رسیده به خواست ما بانوان لبیک گفته شود. اگر در هر فیصله که شما بکنین شورای امنیت ضمانتی ادامه ای رو نکنه، شکننده است، با جنگ میشه، با دم میشه. طالب رفت قالبی پیدا میشه، قالبی رفت ملنگی پیدا میشه، یکی دیگه پیدا میشه. بنابراین شورای امنیت باید او را ضمانت کنه. د سولې مشورتي لویه جرګې رئیس د جرګې د برخوالو وړاندیزونه سولې ته د رسېدو کلي بولي. رأی و نظر شما را منعکس بسازه. امروز دولت هم آمده به شما مراجعه کرده که ما میخواهیم به مصالحه پیش شویم، شما رای مصالحه را برای ما رسم کنید. در این مورد هیچ کس نظری شخصی خود را نمیتونه که تحمیل کنه و نمیتونه که در اینجا دیکته کنه او را. ټاکل شوی د سولې مشورتي لویې جرګې وروستۍ اعلامیه د جمعې په ورځ د جرګې د غړو له تایید وروسته ډاګیزه او حکومت ته وسپارل شي. وبه کتل شي چې دا وړاندیز د سولې بهیر کې عملي کېدای شي او د جګړې پای ته رسولو کې به مرسته وکړي او کنه. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي د کابل ولسي جرګې ټاکنو د وروستیو پایلو په تړاو څېړنې نن سبا کې پای مومي. د کمیسیون منشي په وینا د کابل ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلو کې به بدلون راشي او د وروستیو پایلو اعلان ته تیاری نیول شوی. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون د کابل رایو د باطلېدو احتمال کم ګڼي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون بیا وایي د ټاکنیزو شکایتونو د خپلواک کمیسیون تر څېړنو وروسته د څېړنو د تطبیق بهیر پیلېږي او ورسره به د کابل وروستۍ پایلې هم اعلام شي. د تړلو دروازو شاته دغلته د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د کابل د ولسي جرګې ټاکنو پر رایو پاڼو څېړنې دوام لري، خو د څېړنو څرنګوالی مبهم دی. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي د کابل ولسي جرګې ټاکنو د وروستیو پایلو په تړاو یې څېړنې پای ته نږدې شوي او د وروستیو پایلو اعلام ته تیاری نیول شوی. د کمیسیون په وینا د شنبې له ورځې به د کابل رایو د څېړنو د تطبیق بهیر د ټاکنو خپلواک کمیسیون د اطلاعاتو د ثبت په مرکز کې پیل شي. گرچه نواقصی های ما داریم، منوز رزلتهای اصلی روز انتخابات به طور کامل در اختیار ما 100% نیست، ولی الحمدلله بیشترینشون در اختیار ما قرار گرفته. کار ما امروز یا نهایت فردا پیش از ظهر به اتمام میرسه. د کابل رایو د باطلېدلو ټاکنه هم د ټاکنیزو شکایتونو د خپلواک کمیسیون پر میز وه، خو اوس چې د رایو ستره برخه څېړل شوي، د دې غوراوي د ټاکنې احتمال هم ډیر کم شوی دی. ما بعد از تطبیقات تا حد اعظمی تلاشی رو میکنیم که هرچی زودتر تطبیقات انجام بده و نتایج نهایی رو اعلان بکنیم و نکته پایانی به انتخابات 28 میزان بگذاریم. د ولسي جرګې ټاکنې د تیر کال د تلې په 28مه ترسره شوې، چې تېرې یوه نیمه لسیزه کې تر ټولو جنجالي ټاکنې وې. د کابل حوزې معترض کاندیدان وایي د درغلیو کچه لوړه وه او د دې امکان نه و چې تورې رایې له سپینو هغو جلا شي. له همدې کبله معترض کاندیدان د کابل رایو د باطلېدو غوښتنه لري. غزنی کې د شمس العارفین زیارت تېره شپه په بمونو والوزول شو. محلي چارواکي وایي زیارت په بشپړه توګه له منځه تللی. د پنجشنبې په شپه ناپیژاندو وسلوالو په غزنی کې د عبدالواحد زیارت چې د شمس العارفین په نامه مشهور دی په بمونو الوزولی دی. دا زیارت د غزنی ښار په 4 کیلومترۍ کې موقعیت لري.
په غزنی کې مسولین پیخه تاییدوي او په اړه چړنې روان دي. متاسفانه حوالی ساعت 3 شب گذشته تروریست ها زیارتگاه شمس العارفین که مشهور به شمس صاحب است، قریه شمس واقع در شمال غرب شهر غزنی، ایره منفجر ساختن که متاسفانه زیارتگاه به شکل کلیش منهدم شده. در اثر جابجایی ماینین که توسط افراد ناشناس در مقبره شیخ عبدالواحد مشهور به شمس العارفین جابجا میشه و متاسفانه انفجار میشه و کاملا مقبره مزار از بین میره و فعلاً هیچ آثار باقی نمونده. ما گزارشات را از سوا گرفتیم و به مقامات زیارت رسما ارسال کردیم. دی غزنی اوسیدون که دا کار غاندی او لمسلین غواره چی دی زیارتون او تاریخی آمداتو ساتنه وکری. تمام اماکن مقدس خصوصا زیارت ها کشا باشند و یک چیزا را انتحار و انفجار و یک چیزا ندهند، بخاطر که ما به شما باید در یک چیزا احترام قائل باشیم. جاره که امشب در زیارت شم شد ما ای را تقبیح میکنیم و از کسانی که این گونه حملات را انجام میده خواهش میکنیم که هرگز اماکن مقدس ها را انفجار نده و متوجه باشند. تر دې وړاندې په مقر ولسوالۍ کې د بهاءالحق او بابا ولی زیارتونه او په غزنی ښار کې د سخی گزرګاه د نامعلومو کسانو لخوا وران شوي دي. ډېر ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د سعودي عربستان ساحلي ګارد په سره سمندر کې د جدې بندر ته نږدې ایران د تیلو یوه کښتۍ چې د بیړنۍ مرستې غوښتنه یې کړې وه ژغورلې ده. چارواکو نن سهار وویل چې د هپینس یو له کښتۍ څخه چې ماشین یې له کاره لوېدلی او کنټرول یې له لاسه ورکړی وه د بیړنۍ مرستې غوښتنه ترلاسه کړې وه. دا پیښه د جدې جنوب په 1 کیلومترۍ کې پیښه شوې ده. عرب نیوز د سعودي د ساحلي ګارد د چارواکو په حواله ویلي چې د دغې کښتۍ ټوله شپږویش عمله چې 24 ایرانی سرحدي سرتیری او 2 بنګلادیشیان دي ژغورل شوي او هم چاپیریال ته د زیان رسیدو د مخنیوي لپاره لازم اقدامات شوي دي. د ژغورل شوي عملی مشخص ځای نه دی ښودل شوی او د ایران دولتي رسنیو هم تر اوسه د دې پیښې په اړه څه نه دي ویلي. په همدې وخت کې ایران وایي له سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو او نورو متحدینو سره یې د ښو اړیکو غوښتونکي دي او ترې غواړي چې له خپل ګاونډي قطر سره ژور اختلافات پای ته ورسوي. په وینزویلا کې د اپوزیسیون په سلګونه پلویانو په پلازمینې کاراکاس کې لاریون وکړ. دا لاریون وروسته تر دې وشو چې د وینزویلا د اپوزیسیون مشر خوان ګویدو د حکومت پر ضد د اعتراضونو غوښتنه وکړه. خوان ګویدو د سه شنبې په ورځ د ولسمشر نیکولاس مادورو پر ضد د پوځي پاسون غږ وکړ. داسې ښکاري چې د ګویدو دا غوښتنه ونه منل شوه. ولسمشر مادورو خوان ګویدو د کودتا په کولو تورن کړی دی، خو د امریکا د ملي امنیت سلاحکار جان بولټن پرون په واشنګټن کې وویل دا کودتا نه ده. کله چې یو مشروع ولسمشر خپل حکومت ته امر کوي، سته چې کودتا ویلی شو هغه د وینزویلا د مشرتابه په چارو کې د کیوبا او روسیې حضور دی. د امریکا متحده ایالات او یو شمېر نور هیوادونه خوان ګویدو د وینزویلا د ولسمشر په توګه په رسمیت پیژني. په آریانا نیوز او آریانا کې د خبرونو دوام کوئ. سلګونه باروړونکي موټر چې کابل ته سوداګریز وارداتي مالونه انتقالوي د سولې مشورتي لوی جرګې په دلیل د کابل دروازو کې له څو ورځو راهیسې ولاړ دي. موټر چلوونکي او سوداګر وایي هره ورځ میلیونونه افغانۍ تاوان ورته رسیږي او زیاتره توکي چې سبزي او غوښه پکې شامل دي د موټرو د درېدو په دلیل خوسا شوي دي. خو کورنیو چارو وزارت وایي د باروړونکو موټرو توکي د وړو موټرو په واسطه ښار ته انتقالیږي. سلګونه بار اوړونکي موټر چې کابل ته سوداګریز وارداتي مالونه انتقالوي د سولې مشورتي لوی جرګې په دلیل د کابل دروازو کې له څو ورځو راهیسې ولاړ دي. موټر چلوونکي وایي د یوې اونۍ رخصتۍ کې ورته میلیونونه افغانۍ تاوان اوښتی دی. روزانه دی که تقریبا 15 میلیونه تاوان راځي. نو نن څلورمه پنځمه ورځ ده ولاړ یو، اوس وایي وایي دوه ورځې درې ورځې نور هم چوټي ده چې موږ دلته ولاړ یو. زموږ هېڅ پوښتنه نه کېږي، دا سبا هم رخصتي ده، بله ورځ هم رخصتي ده. باید موږ ته مخه راکړل شي چې موږ وځو د سکینر او د کار، څوک مزار ته ځي، څوک د سوز ته ځي، موږ ښار ته نه ځو.
انیس او جاوید یو سوداګر او بل موټر چلوونکی دی چې له پاکستان څخه د شرګانو غوښه واردوي. دوی وایي که د سولې مشورتي لویه جرګه مثبته پایله ورنه کړي له حکومت تاوان اخلي. که دې پسې د میاشتې ډریوري او کورونو خرچې دي نور خرچې دي ډېر مصرف لري، همداسې لارۍ والا ته مال والا ته تاوان میلیونونه تاوان ورسېدو، موږ د خپله ورسېدو. باید د دې حکومت زموږ غم وخوري چې دا لاره کلا وکړي، چې دا څه نتیجه ورنکړي، دغه ورنکړي نو دې ودرېدو څه پیدا، څه دغه هېڅ پیدا ونه ورکوي. باید چې دوی جرګ لویه جرګه یو نتیجه ورکړي، دغه ورکړي، باید چې سوله راشي. موږ په سوله خوشحاله یو چې راشي، چې رانه شي بیا به هېڅ پیدا نه کوي. کورنیو چارو وزارت وایي د هغو توکو د انتقال لپاره له وړو موټرو کار اخلي چې د ژر خرابېدو احتمال یې زیات دی. موټرهایی کې به دارای تناژ بلند است و او تعداد از موادهایی که بر از او ضرر میرسه دو بخش مسئولیتهایی را فراهم کردیم، او تقسیم میشه و موټرهای خرد چک میشه و داخل شهر کابل میشه. هغه موټر چې له بهره هیواد ته سوداګریز مالونه انتقالوي له څو ورځو راهیسې کابل کې د مشورتي لویې جرګې په دلیل دروازو کې ولاړ پاتې دي او ویل کیږي چې زیاتره توکو خپل کیفیت له لاسه ورکړی دی. پکتیا کې 250 کسانو حرفه‌ای زده کړې ترلاسه کړي، وایي سره له دې سره به کورنۍ اقتصادي وضعیت ښه شي. دوی دا ډول پروګرامونه ګټور بولي. د دې ولایت نور اوسیدونکو ته هم غوښتنه کوي. د پکتیا د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین بیا وایي راتلونکو کلونو کې پلان لري دې ته ورته نور پروګرامونه هم جوړ کړي څو بېوزله کورنیو ته د کار زمینه برابره شي. فریدالله احمدزی له نورو جزئیاتو سره. د پکتیا کار او ټولنیزو چارو ریاست لوري د دې ولایت له بېلابېلو ولسوالیو د 130 ښځینو په ګډون 250 تنو د خیاطي، موټر سایکل او موبایل جوړونې، نجاري او برېښنا برخو کې شپږ میاشتنۍ زده کړې ترلاسه کړې. د یاد ریاست مسؤولین وایي د زده کړو په برخه کې لومړیتوب د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د وژل شویو کسانو کورنیو، معیوبینو او بېوزله کسانو ته ورکوي او د اړوند مسلک ځینې اړین وسایل هم ورکوي ترڅو د کور لپاره ترې یو مړۍ ډوډۍ ترلاسه کړی شي. 250 شاګردان وو چې 130 خویندې وي او 160 نارینه وو چې موږ 20% په لرو پرتو سیمو سرحدي ولسوالیو کې تطبیق کړلې. په شمول د مرکز چې مختلفو بخشونو کې ترمیم د موبایل وو، موټرسایکل ترمیم وو، نجاري وو، په څنګ کې د خویندو لپاره کرشنیل او د خیاطي پروګرامونه وو چې په خیر کې دوی ته هر میاشت موږ د ترانسپورټ لپاره تګ لپاره 1400 افغانۍ ورکولې. بل خوا له دې زده کړو فارغ کسان وایي که د کار زمینه ورته برابره شي د کورنۍ ټولې اړتیاوې پوره کولی شي او له مسؤلینو غواړي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. دوی د پکتیا د نورو اوسیدونکو لپاره هم د ورته پروګرامونو جوړولو غوښتنه کوي. د دولت څخه هم هیله همدغه دی چې موږ ته په دې باره کې د کار زمینه هم برابره کړي. ولې که یو څوک دی کسب زده ده ورته کار نه پیدا کیږي نو دا ډیره مایوسه کیږي. نو موږ دا هیله لرو ترې چې موږ ته کوم زده کړې چې کړي دي باید د دې ثمره اطمینان وګورو. ماشینونه زده کړل څه رقم ماشینونه کارول کیږي، کالي ایجاب جوړول او داسې نور کورشنیل شیان او همداسې نور شیان. دې خو چې شپږ میاشتې وخت ونیوه او د ښځو لپاره به ډېره زیاته ګټه وکړي. هم چې موږ څنګه راغلي همداسې نور خوندې هم راشي همدلته حرفوي زده کړو ته چې هغه هم زده. د سوري ولسمه د کار نړیواله ورځ په هیواد کې داسې مهال منځل کیږي چې لا هم شاوخوا تر 3 میلیونه زیات کسان بېکاره دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویلي چې د تیرو کلونو په پرتله بېکاري کمه شوې ده. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایی ډالر واو یا افغانۍ 15 پوله، یو یورو شپږ اتیا افغانۍ 50 پوله، د امارات یو درهم 1.20 افغانۍ، زر ایرانی تومن 15 افغانۍ 60 پوله، زر پاکستانی کلدارې 515 افغانۍ او زر هندۍ کلدارې 1100 افغانۍ.
د هوا حالات. سبا اټکل شوې چې پلازمینه کابل کې آسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 23 نه، هرات آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 23. مزار شریف آسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه 25. ختیځ جلال آباد آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 23. سویل کندهار آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 24. او غزنی هم آسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه 24. په آریانانیوز کې تر لږ ځنډ وروسته بیا هم خبري ټولګې ته دوام ورکوو. ستاسو ملتیا پکې اړینه ده. خو په آریانا کې د خبرونو پای.